درب دلور فری راغلی خوشالی وګورا نند قاری انزمام الحق دستر بندی وګورا نند قاری انزمام الحق دستر بندی وګورا درب دلور فری راغلی خوشالی وګورا نند قاری انزمام الحق دستر بندی وګورا نند قاری انزمام الحق دستر بندی وګورا نن یې د زړه ټول ارمانونه انتها ترسي یخ کولې بچي عالمي دین بخپل بابا ترسي یخ کولې بچي عالمي دین بخپل بابا ترسي کولې بچي عالمي دین بخپل بابا ترسي ور سر کړي استادانو یې خواري وګورا ور سر کړي استادانو یې خواري وګورا نند قاری انزمام الحق دستر بندي وګورا نند قاری انزمام الحق دستر بندي وګورا درب دلور فری راغلی خوشالی وګورا نند قاری انزمام الحق دستر بندي وګورا نند قاری انزمام الحق دستر بندي وګورا درب دلور فری راغلی خوشالی وګورا نند قاری انزمام الحق دستر بندي وګورا نند قاری انزمام الحق دستر بندي وګورا عبد النصر سردار یوسف سمیع الحق ګلنا یک انزمام یک قاری نصیب الحق ګلنا انزمام یک قاری نصیب الحق ګلنا انزمام یک قاری نصیب الحق ګلنا پلار ګل نبی صاحب قبا کی کامیابی وګورا پلار ګل نبی صاحب قبا کی کامیابی وګورا نند قاری انزمام الحق دستر بندي وګورا نند قاری انزمام الحق دستر بندي وګورا دار القرآن رحیم آباد تا بیا بیا مبارک هر یو فاضل ته وراثت د مصطفی مبارک هر یو فاضل ته وراثت د مصطفی مبارک هر یو فاضل ته وراثت د مصطفی مبارک په کلی دین خیست شوی زندگی وګورا په کلی دین خیست شوی زندگی وګورا نند قاری انزمام الحق دستر بندي وګورا نند قاری انزمام الحق دستر بندي وګورا درب دلور فری راغلی خوشالی وګورا نند قاری انزمام الحق دستر بندي وګورا نند قاری انزمام الحق دستر بندي وګورا درب دلور فری راغلی خوشالی وګورا نند قاری انزمام الحق دستر بندي وګورا نند قاری انزمام الحق دستر بندي وګورا تل د قلم پجب کړه د حق اظهار عتیقا یخ کول پرخکار سترنګین رنگین شعر عتیقا
رنگین رنگین شعر عتیقا یخ کل پیخکار رنگین رنگین شعر عتیقا فرمایش سراج الحق دی خصوصی وګورا یا فرمایش سراج الحق دی خصوصی وګورا نند قاری انزمام الحق دستر بندی وګورا نند قاری انزمام الحق دستر بندی وګورا درب دلور فراغلی خوشالی وګورا نند قاری انزمام الحق دستر بندی وګورا نند قاری انزمام الحق دستر بندی وګورا دا نظم ریکارڈ شو شاہد اسلام اسٹوڈیو کے آواز دے شاہد اللہ محمودی نافخوان رابطہ نمبر یاد ساتھ 0343 898 1133 دویم نمبر یاد ساتھ 0319 3692 592 دستر بندی